ينامات كدون كو دا كيمن يي ان سره ما ياد نيوز كو شيشه من استاسو پختون رو جاني سارا خپل خپل استاسو په دغه شو پرګيم الله دې وکړي چې خاد آباد او بریا دي وسه یو زمونږ دا خبرونه د کمرکا تر پای ته ورسېږي کدون کو بنن مرګه کې چې څنګه تاسو تماوي دي چې د بلی او شهید کور ته بنګوزم نو د بلی او شهید کور ته راغلی شهید اختر منیر خان د دیوان خیل قبیله د درون مشر او خدای خدمتکار محمد خورشید خان په کور کې په کال 1915 یم کې زیږیدلی و. نو خوش قسمته شهید دی ځکه چې رور لري بیا داسې رور لري لکه محمد اسلام خان. نو راځئ لنډ لنډ د هغه سره وینو او د هغه د ژوند او د مبارزې په اړه د هغه د شهادت په اړه او دغه د نور هلو زرو په اړه به ته پوښتنه جی کدونکو دا کم مشر چې زما طرفه څنګ ناست دی دا د شهید اختر منیر لالا روډ دی چې د عوامي نېشنل پارټۍ په ټیکټ یې دوه ځله الیکشن هم کړی دی د دی ضلعي د خازین هم پاتې دی څه ته چې موږ فاینانس سیکرټري وایو انګلیش کې لږ وخت مخکې د ضلع ستر سیکرټر یعنې جنرل سیکرټري و. سلامونه ګرانه مشره. ډېره مننه یعنې سر وایي زه ستاسو ډېر مشهور یم. ډېره شکریا ده کوم چې تاسو د دیر نه راغلي او دلته کې ستاسو د دې شیشې په ریاست طاقت باندې موږ د خپلې مینهوالو سره دی سره یو څو خبرې شیر کړو. زه ستاسو ډېر مشهور یم. ډېره مهرباني مشره ده ستاسو شهید ورور لارې د هغه درجات بولې د هغه د ژوند او په مبارزې په اړه راته څه ووایې؟ نو جانې سار وایي زما کشر ورور اختر منیر الله دې وبخي چې یو ډېر نر انسان و ډېر تکړه انسان و. نوموړی خدای خدمتګار او د پښتو ژبې خوږ ژبې شاعر فضل هادي عادل دغه پاړه وایي په یو جلسه کې د تقریرو کو پاغه تقریر کې د فخر افغان باچا خان بابا فلسفه او د عامه تشدد باندې ډیره زیاته روشنی واچوله او بل د کم دینو دا आवाज هم لګاو چې آی سو چر سو خپل بچی بچ کې او دا یو ډیر ناروا کار دی. هغه تقریر نه پښتي هغه په خپل موټر کې راغی نو ظالمانو چې کم دې دا غلارونی ولا او هغه شهید کړ او چې کله هغه شهید شو دی نو زما بالکل هغه باندې چې کوم بلامه ده شو دی ځکه چې زما سوره ما دوه الیکشنې کړې دي په 2013 کې چې زما کبر به الیکشن نارې کې هغه ما سره څنګ په څنګ جوړو او زبا کور کې ودوم چې سار باغ راغی هغه به زرا پاسو له ما ته خانجي خانجي خلک ګرځي او نه ګوري ته دی کور کې هغه به زرا پاسو له ما هغه بیا د دې تکې کې هغه به راو ته ما نه دا ټول یانګ له کان چې سرو دا به راځي مکړو باندې شپته موټر سایکل به راځي مکړي او ټول له موټر سایکل کې ستر خدای خدمتگار او د عوامي نېشنل پارټۍ په بیلا بیلو منصبونو او هدو پاتې شوی محمد اسلام خان په نومبر کال 2019 کې د عوامي نېشنل پارټۍ لخوا د یو شوکاز د لاندې د پارټۍ نه وویستل شو چې اوس مهال د خپلې حجرې نه د خپل قام د خدمت هلې ځلې ترسره کوي. خپل پښتنه او باچا خانی مینه په زړه کې ساتي او باچا خان بابا خپل ملي او قومي رهبر ګڼي. او هغه وخت کې دوه دفتر راغی داسې حالات او ماته به هر ماسکتان چې کم دنه زمون د ډیسټریک ایس پی او وی سی هغه ماته د ټلیفون په جره ته مهرباني وکړه او ته د خپلې ډیرې نه او خپل کورونه بار مونږه او چون کې مونږ خدای خدمتګار یو د باچا خان بابا د فلسفې پیروکار یو د اسپایان یو او زمون هغه وخت کې چې مونږ په څه کم دهشتګرد لګېدلو کم خلک لګېدلو چې زمونږ په ډېر مرګي شهیدان شو مشره د هغه د عام ژوند کې د هغه طبیعت څنګه وو؟ مینه به ډېره کوله او غوسه به ډېره کوله څنګه د هغه طبیعت په اړه راته ووایې؟ یاره دا هغه خو جانې سره وایي که زه تاسو ته ووایم چې وړوکو سره وړوکي او نور سره نو یو په هر چا سره هغه به دا چا خدمت کوو هر چا سره یې منډه کړه وله هغه به زیاتره د پراپرټۍ کار هم سره مسره کوو ډېر غریبانان لیدا چې ځایونه ورکړي د کورونو لپاره او پی سي هغه نه بیا ډېره په مزه مزه اغستې چا دې په دغه سیمه ورکړي دي مشران خبره کوي د ښو خلکو ژوند کوي نو هغه غریب ژوند ډېر کم وګڼي د هغه ډېر ښه خیالات وو چې هغه به دلته کې وو نو بس زه به یې غم وم زما هېڅ قسم غم نه ځکه چې هغه به ټول زما چې سوره سیستم دی هغه به چلو الله دې وبخي
ښه طبیعت یې و ټولو خلکو سره بیا ښه دغه ساته خلکو خدمت یې هم کو خو بس چې هغه دمونه لاړ نو موږ ډېر شو ناماته پنځه وروڼه وو یو ورور دمونږ شهید شو اوس زما څلور وروڼه نور هم دي الحمدلله هغه هم لګیا دي بس دغه د پاچاهان فلسفه مو روان یو د خلکو خدمتونه کوو نور زموږ هېڅ کار نشته بس دغه خدمت ته ناست یو ډېره جنده چوبیس بیندی خلق زیادی چه سکاری خدمتی دانت از این وطا ہو رکھو ماشنا دا اکشنا رو تار سڑی و نصیت بار بار کئی کم کچی منگ تاکید وائی ان کو بودو کی دا تاکید باغا پا کم خبر ورکو سٹریس چی وردو این نشنی چی آغا با بار بار یو خبر رکو دا آغا خو طبیعت دا سی ہو چی دا طبیعت نلک سخت ہو خدا را چی فاغا پا گلیر زیاد ہو او آغا با دیخپل و پشران تا دیخپل و مرگر تا د ټولو ته به هم دک کړه دغه خو چې یاره الله پاک خدمت خوشحالي مونږ د پاچاهانو هم دا خیرې دي چې الله رضا چې دا د مخلوق په خدمت کې ده نو هغه به داسې له ډېر زوره کړو چې یاره د خلکو خدمت نه کړی د انسانیت خدمت نه کړی تاسو یقین کوئ په دې سلسله کې به هغه تقریبا هغه ټول ژوند یې دغې ته وقف کړ او دغه منډه ته راوله او بس مونږ خپل هم دغه کار دی دغه دغه دی مونږ زمون نیکه چون آقا هم خدای خدمت گیار و پلار هم خدای خدمت گیار و دیا با افغانستان که دیلا وطن دید نمون در خود مشوران نم دک کس دکری که بز انسانیت خدمت گیار نا آقا هم خدای دا که بس هر چه تا بیدا دا آور پوچی را تاسو میره بانی که دیلا خدمت دیا با دا که بیدا که برو دی خلق خدمت گیار مش را پختو مدل دیچه در باز بجانی و در باز بچه کنسی کنی دار دوی چې تاسو سره په دغه لار د بچا خان دی هغه چې په کوم منصبونو یا وحدو باندې هم پاتې وکړه یا اصل کې هغه خو کشر و دما او د په دې کور کې وو مشر نو موږ کوشش ما دا کړو چې دغه د دې د تم او د سره ملاوي شو په څنګه چې زما رونه داسې دي چې هغه ما ته وایي چې زمو کورنۍ کې سیاسي کورنۍ ده که پاس کدا و دې موږ ټول د خپل کور سره اړو کنه انا ټیک نه ده او د مشر به تاسو سره ودان نه ده چې موږ وکړو دا په دې وجه کدي ته موږ به بیا دې الیکشن کړی دا ما خپل رو یو مره دا کله ما خپل سبا یو کوی کول نه مای زما د من کونسل کړه کې زما د الکی کړه کې یو دی او چې دې ټول سیټونه خپل پروته وي په دغه وجه باندې ما خپل رو نه نو دا تر اوسه کړی دا نه غي مې الیکشن ته درو تیر د بندیاتو الیکشن د ټولو یوین کونسل ما ته وجهه ده د خپل ورو ډیسټریکټ او درو دایو تحصیل ته درو ما ته پاینده دا یوازې زمون حق نه دی دا زمون د ټولو مرګرو حق دی چې لکه مون هر سړی عزت ورکړو هر سړی ځان سره رامخي کړو نو په دې وجه زما ورور سره هېڅ قسم سودا نه وه بس د پاچاهان نه بس وایان وو ځکه چې سړی سیاست کوي پارټي کوي خدمت کوي نو په کار دی ځان سره ټول ملګري په مخ کې وجود اکثر دې سکیږي چې اوس دې او یا الکساندر پسنی نو تاسو د خپل شهري ورور سره خپل مزول ورور سره خیری خبرې کمې شي نو تاسو مونږ هو الیکشن کمپین او مونږ به سهار ملاو شو بر سره اورای کوتا ما نه به پر دغه واه چې نن کم کم د پروګرامونو نه کم دغه دي ا پروګرامونو په ټوله هغه ما ته وي ما له ویل سره کې دې پروګرام و دا کرزم دے سار ما سکرا گئے دے دا خوب نرا پاس ہو جو دے زمون پسیدہ کی پروگرام ہو دے مازیگر نسو دے دے سوا اگر کی آغا ما تیوی چی زم مخ کی زم غان کیم پروگرام جو کرے دے نا آغا زمون مخ کی لڑ بیا دا کنڈی موڑ کی و دوی اتا موتا بیاڑو و بیا دے بار بارے دے لکن نکن پیر خانی تا سو ذر را دے نا وقت رے نا وقت رے بس هغه موږ لړو ولته چې بیا د هغې نه بعد چې موږ لړو ولته زموږ جلسه وشوه چې کله جلسه ختمه شوه نو موږ کسانو چای ته ایسار کړو د پروګرام نه بعد ډېر راغې ما سکه ما ته ویي چې یاره زه ځم او ما دا سره زنانې راوسوي دي خو ډکه زموږ خپل نه دي نو ناوخته دی هغوی بیا بیا ما ته ټلیفون نه کوي نه بس زه ځم چې به ځان سره بوځم بس زما سره اخري ډکه خبرې شوي دي یا ماشا دغه خبرې ستاسو اخیری رو شوی دینا پس ستاسو روی خبرې نیوی شوی دغا بیخ علا دغا شهادت سنگ را من ستا شوا و وقت سو وقت و که یادی در دا هو تقریبا 28 مئی و 2013 او ماسخوتان دنو با جو تیم زمون که جلسه ختم شوان و
پاری کې د هغه د نشګه کړه دروته چته یې سره شو او د هغه د نماز راغې ما د شر رزما هغه سره د روس په څون کې د ګاډي نورم راوته او چې کله هغه د هړ نه راوته او د کیا ایریا د شکر پاک کیا کړی چې دا راځي د خوش کر ټول نه راځي د شګد نه خو به سره باندې پایلې شروع کړو ان دکی ناسو جماعت تلیفون کی یاد آشان ربانی فائرم و شفاق در میوان رب کی لگی دلے من جلتا نسورا و تورا جلو یا نورم دلون کسان دلون و رسی اگئی جاتا نوچات کرے دے دے بولنی اسپتال دے وردی جا رسی بولنی اسپتال دے رسی دے دل دا اگر حالات جماع و قتل ما دیتا میں دلتا نیم جدو ایتا شواق دے نماز رو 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 ګډینګ هسپتال ته موږ 20 منټه رسیدلې دوه سپټ کې موږ دیو او هم ګلته کې رسولې او بس چې کله اپریشن ته اتل ده دنا کو نو انا د دې کې یا را څه راوته ما ته ساري بس شهید شو دا ته دې شو کالو په عمر کې شهید شوی دغه قامپال او هیواد پال پښتون اختر منیر خان خپل زوی ایمل خان او خپل لور حدیقه بیبی د پښتنو په جولای کې یتیمان پریخی دي جوړیل لوی دا دغه مقام بس انسان له الله پاک صبر او برداشت وتی یعنی د برداشت نه بهر خبره ولا ده چې د ګنداس یو قیامت کارو په وخت کې زمونږ د ټول مرګ مين سره الله دې خوشاله کړي نو ستاینه د دنیا له کان لا ویلې په اړه کله نه خلک ټول راغلي ډېر لوی محمود راجم یا هغې نه بعد چینل والا ما پسې کوم نه دا چې هغې نه خپل نه ربانې بس هغه ځان نه پوهېدو شرم دوستو بهرحال زه بیا هلته نه دی دا رسوات هم د مخکې راغلم چې بیا دا شم دی هغې دسکې راغلم بیا د هغې سهار له مونږ چې کوم نه خدمتی من دې تړلې به ولې خلک په ټول مين هغه جنازې لا ډېر کې په ټول خلک هغه ډېر دي ماشه تاسو دا سوچ مو دا یو دا به مو دا دا کزه وو په چې تاسو د چا سره زاهیر دی یا رسمي چې ورته مو په ټوکې ویلې شو ته ما رسمي په دغه شو نه تاسو چا سره شتا کې 2013 کې دیشګردیو راکړو تاسو ګورئ اوراله هغه ځکه چې زموږ سره په خدمتګار زموږ پارٹی مخ کی پر خدانه دیش کردو او هغه کی بیت الله مسعود دی دا خلق او دا دیش کرد چې هم دی زمو په نور برګرم دا شان دی حمله شوی وي ما له کو سحر بیا دا قرار دی اس پی سی او دا انویسټیګیشن اس پی او زمو د لیست کوم اس پروګرام را دی پر ما ته دا دیش کرد چې کوم ناس دا تا ته ناس وو چې غوی انفارمیشن غلط راغی او غوی ویګین چې بس هم دی ګړ اصل کې زما ګاډي او زما ګرو ګاډي یو شته اغین جنډا لګی دلې وا فلیکس پلان دې دو ما پاین نه چا چا انفارمیشن لکړې دې دې ورو ته نه ا یو کې دې کې سلام خان نو دې کې ما ورو نو مثلا درې کسان دې شګر دې او وای چې بیا غدا نه سن دې شو کړې دې هغه د دې بن پین سال دې دې لا ګاړې دې دې دو زمون هیڅ چا سره سره دښمنۍ مشمنۍ نشته نه چا سره زمون دا څه خبره ده نن دا چې دا معلومه بلان شي نه معلومه پرادو د شګردو کتونکو د سوابي په خاوره د دریم شهید مو چې دغه مانا کما تاسو سره شهید کړه دغه د رور وینا تاسو واوریده چې ډز وشو قاتل پته ونه لګی دغه شان د یو بل شهید کور ته بام ورزو تر بیا خې شالې ولري اوس د نظر جنګ سره په کین د خپل دین نه نه بیا خان سره غواړم اجازه الله پوهه یو چغا یو چغا شت پکڑا را بیدار کرنا
الله چې کلی دغه به سیدران وجني پختنا تا فات له خاموش دېران وجني یو چې غاشت پکاره بد